أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما آمين. إن شاء الله نن سورة مائده آیت نمبر 15 یعنی 35 وایو. الله تعالی دې وینا حق ادا کولو توفیق ما ته راکړي چې زه د قرآن هغه صحیح معنا بیان کړلی شم چې کومه د قرآن کریم حق دی او الله تعالی په هغې سره ډارېږلی دی او رسول الله صلی الله علیه و وسلم موږ ته ښودلي دي. آمین. او الله نه سوال کوو بیا چې الله تعالی دې موږ تاسو ټول څوک هم چې دا اوري د قرآن کریم زموږ دا ترجمه الله دې په قرآن باندې پوه کړي او الله تعالی دې عمل کولو توفیق او الله تعالی دې به دغه قرآن موږ دپاره ذریعه د نجات دنیا او آخرت کې جوړه کړي. آمین آمین. مخکې آیتونو کې د آدم علیه السلام او بیا د فساد کوونکو الله تعالی سزا بیان کړه او آخرت کې سزا هم بیان کړه او بیا یې وفرمایل که څوک معافي وغواړي نو الله معافي کوونکی مهربان دی، لارې د معافي او د عفو خلاصې دي. اوس الله تعالی مؤمنانو ته خطاب کوي او د مؤمنانو ته د هغوی نیک اعمال او هغوی ته الله تعالی طریقه ښیي چې الله تعالی ته د نزدېکت څه ذرایع دي، څه طریقې دي. نو الله فرمایي یا ایها الذین آمنو، ای ایمان والو، ای هغو کسانو چې تاسو ایمان راوړی دی، اتقوا الله، الله نه ویریږئ، یعنی الله د یرې نه ګناه نه ځان بچ کوي. تقوا بچاو ته وایي، ځانونه بچ کوي د ګناه نه. وابتغو او ولټوئ الیه هغه طرف ته الوسیلته وسایل، ذرایع د نجات د نزدېکت. وجاهدو او جهاد وکئ فی سبیله د هغه په لاره کې لعلکم دې دپاره چې تاسو تفلحون کامیاب شئ، کامیابي ومومئ. دې آیات کې 3 احکامات دي. اول دا دی چې ای مؤمنانو اتقوا الله، ځانونه بچ کړئ د ګناه نه. او الحمدلله دې باندې تاسو پوه شوي یئ چې تقوا څه ته وایي. ګناه نه ځان بچ کولو ته وایي د الله د یرې. ګناه نه ځان بچ کول د الله د یرې. ځانونه بچ کړئ ګناه نه، ګناه مه کوئ. یو. دویم، وابتغو الیه الوسیلته، ولټوئ هغه طرف ته لار د نزدېکت، وسایل. داسې اعمال وکئ، داسې شیونه ولټوئ. وابتغو، تلاش وکئ، لټونه وکئ الله تعالی طرف ته لاره د قربت، د نږدېوالي. اسانه معنی ده او اسانه خبره ده. وروستو بعضې خلکو د بریلیان مزاجه چې کم دي یا کم چې زمونږ د صوفیزم ولا دي، دوی دې نه داسې لویه خامخه ترېنه ډسکوله جوړه کړله چې انسانو ته یې د معنا ګرانه کړله او یا پوهېدو دپاره یې پکې مشکل واچو. شیطان خبره ومنله او شیطان پکې کار وکړو چې وسیلې معنا دا ده چې د بل چا اعمال به ځان دپاره وسیله وګرځئ یا د هغه نوم به واخلي، نو بیا به ته خلاص شي یا تا ته به بیا مطلب یې همدا دی. بلکل غلطه خبره ده. قرآن کریم په دې باندې او رسول الله صلی الله علیه وسلم ټوله زندگی او بیا د صحابه کرامو زندگی په دې باندې دلیل دی او ګواه دی په دې باندې. دریم حکم دی وسیلې باندې پوهوم تاسو. وجاهدو او جهاد وکئ. اول وسیلې باندې ځان پوه کړئ چې وسیله څه ته وایي. وسیله وایي وسایل، اردو کې موږ وایو هلکه څه وسایل شته سره، څه داسې شی شته چې ته لاړ شي پې مزل وکړي، پې کار پې وکړي وغیره، هر څه چې دي تا سره، دې ته وسایل وایي. لاره، ځان ته ځان خلاصولو دپاره لاره، کاروبار دپاره لاره، چاته ورتلو دپاره لاره، د لارې خرچه وغیره. د دې قرآن کریم کې بار بار الله ذکر کړی دی. الله دې ما ته توفیق راکړي چې زه تاسو په دې پوه کړلی شم او تاسو پې پوه شئ. الله تعالی دې تاسو پوه کړي. ټولو نه اول خو قانون زده کوي. قانون دا دی چې الله تعالی فرمایي په سوره بقره اخري آیتونو کې چې کیسه د پیغمبرانو تیره شوه، تلک الرسلو، د خبره درېیمې سپارې شروع نه الله تعالی کړې ده چې کیسې وشولې د پیغمبرانو. بیا فرمایي لها ما کسبت، هغوی دپاره هغه څه دي چې هغوی کړي دي.
هر څه چې کړي دي پیغمبرانو نیک اعمال کړي دي، جهادونه یې کړي دي، دعوتونه یې کړي دي او هر نیک عمل یې کړی دی پیغمبرانو، خو هغوی دپاره د هغوی عمل دی، هغه بدله به هغوی ته میلاویږي. ولکم ما کسبتم، او تاسو ته به ستاسو د اعمالو بدل میلاویږي، تاسو ته به ستاسو د عمل بدل میلاویږي. دا بالکل قانون دی واضح. چا چې کوم عمل وکړو هغه ته به د هغې بدل میلاویږي. نه به د چا په بدل کې د چا په سزا کې بل چاته سزا ورکولی شي، او نه به د چا په نیکۍ کې بل چاته بدل ورکولی شي. دا قانون دی، بلکې دا زده کوي بالکل. بل ځکه الله فرمایي ولا تزیرو وازرة وزر اخرى، هیڅ چا باندې به د بل چا بوج نه اچولی کیږي، نه به د چا ګناه په بل چا اچولی کیږي، د خپل ګناه په خپل ذمہوار دی، او نه به د چا نیک عمل بل چا د پاره ذریعہ جوړیږي، د خپل نیک عمل باندې مامور دی چې د به خامخ خپل نیک عمل کوي، ځان بخلاصي د الله تعالی د عذاب. دا قوانین قرآن کریم کې بیان شوي دي. چاته اعتراض وي، څوک پوه نشي یا څوک سوال کوي، تاسو ته ما بار بار ویلي دي پرسنل نمبر به زه نن بیا شیر کړم، په هغې سوال وکړئ، تاسو ځان پوه کوئ خامخا چې په هر صورت باندې ځان پوه کوئ. موږ به تاسو ته انشاءالله معنا او مطلب ښیو، که موږ ته نزد بل چا نه به پوښتنه کوو، خو تاسو ته به انشاءالله ښیو خامخ. دا خو قوانین دي. اوس د دې وسایلو رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې څه طریقه وه، هغه هم الله تعالی ښودلي. هغه دا وه یوه چې خلک به راغلل صحابه کرام رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به دعا وغوښته چې موږ ته دعا وکړه، او مختلفو موقع کې داسې شوي دي، موږ دپاره باران دعا وکړه، موږ دپاره د مشکلاتو نه ازادي دعا وکړه، او رسول الله صلی الله علیه وسلم به دعا کوله، الله تعالی به قبول کړه، پیغمبر و، الله تعالی لویه درجه ورکړې وه. نو دا یوه طریقه وه، خلکو به دا دعا کوله او دې طریقې سره به کېده. همدارنګې به د ژوندونه خلکو دعاګانې غوښتې چې ما ته دعا وکړئ. یو نیک سړی دی یا یو ښه سړی دی یا مشر دی، مور ده، پلار ده وغیره، هغې ته ویلی شي چې موږ ته دعا وکړه. دا یوه طریقه وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانې کې، او الله تعالی هم ښودلې ده، او بار بار یې دعاګانو حکم هم کړی دی چې تاسو دعاګانې وکړئ. دې حده پورې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې چا دا دعا وکړله چې الله تعالی د ټولو مسلمانانو ګناهونه معاف کړي. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. الله د ټولو مسلمانانو مؤمنانو ګناهونه معاف کړي. نو د هر مؤمن بدل کې یو نیکی خود وګټله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. دا دعاګانې دي، الله حکم کړی دعا. دا دویمه طریقه ده. دریمه دا د قرآن کریم کې چې الله تعالی فرمایي چې ولله الاسماء الحسنى، الله د پاره ښایسته نومونه دي، فدعوه، تاسو دعا وغواړئ هغه نه، د الله نه، الله تعالی نه، په دې نومونو سره، فدعوه بها، دغه نومونو سره دعا. یا الله ته رحمان یې، رحم کوونکی، موږ باندې رحم وکړي. ته وهاب یې، وهاب معنا ورکوونکی، ډېر ورکوونکی، موږ ته هم راکړي. ته غني یې، مالدار یې الله تعالی، موږ مالداري کړي. ته الله تعالی عزیز زورور یې الله تعالی، موږ هم زورور کړي، موږ د بل زورور نه خلاص کړي. هسې هر ټول نومونه دي د الله. 99 نومونه په ترمذي شریف کې ذکر شوي دي، او نومونه د الله بشماره دي. دا طریقه وه، دې ته وسیله وایي. الله نه د الله د داسې کم مشکل دی یا داسې کم ضرورت دی چې د الله تعالی د هغې مناسبت سره د الله نوم نشته دی. بیماري نو الله تعالی ته سلام یې، ما ته سلامتیا راکړي، ما روغ جوړ کړي، ما روغ جوړ کړي. بچی نشته، الله ته خالق یې، الله تعالی ته پیدا کوونکی، ما ته بچی راکړه. یعنی داسې نشته الله تعالی صفت چې تا ته ضرورت وي د الله تعالی صفت نه وي. هغه نومونه اخله، الله نه سوال کوه، الله خوشحالیږي پې. دعا ته الله تعالی ډېر زیات حکم کړی دی، خوشحالیږي الله تعالی. او دعا هی اصل عبادت دی، جرله د عبادت دی، مضبوط عبادت چې کوم دی دعاګانې، ځکه چې دې کې د انسان عاجزي ده او د الله تعالی نه د غوښتلو او د الله تعالی لویي ده پکې، او دا د عبادت مغز دی. نو دا بله طریقه ده، دا الله تعالی ښودلې ده. بله طریقه الله تعالی دا ښودلې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ذریعې سره، چې هغه فرمایي، بخاري شریف حدیث دی، چې 3 کسانو سفر یې کو، لارې کې په یو غار کې باران شو، په یو غار کې پناه واخیسته، او هغه باران سره هغه غار ته یو کاڼی راغو، د غار خوله یې بنده کړله، موږ پښتو کې سمڅه چې ورته وایو، او دوی په غار کې بند شول، او دوی دا یقین شو چې مرګ راغی.
نو خپلو کې مشورې وکړو چې څه وکړو چې الله تعالی موږ دا تکلیف لري کړي. نو ویلې چې راځي چې خپل عمل الله تعالی ته وسیله جوړ کړو چې کوم عمل موږ خالص د الله رضا دپاره کړی وي. نو یو پکې وویلې چې الله تعالی ما فلانی عمل صرف ستا رضا دپاره کړی دی، الله هغه قبول کا او دا کاڼې د دې غار د خولې نه لرې کا. نو د کاڼې دریمه حصه لرې شوه، بیا هم وتلی نه شول. بل سوال وکړو چې ما فلانی عمل کړی دی، لږ نور لرې شو کاڼې، بیا هم وتلی نه شول. دریم سوال وکړو چې فلانی عمل مې کړی دی، دعاګانې ذکر شوي دي، فلانی عمل فلانی، خو چې هر څه عمل و د الله رضا دپاره او د خپل الله سره یو تعلق یو. نو هغه یې ذکر وکړو چې الله دا ته قبول کړي. نو کاڼې لرې شو او دی راووته. دقه وسیله ده. خپل اعمال به الله ته پیش کړي، 2 رکعته نفل وکړه، صلات حاجت وکړه، د الله نومونه واخله، تلاوت وکړه، ذکر او اذکار وکړه، هر څه وکړه، الله تعالی ته پیش کړه چې الله ما دا نیکي کړې ده. او دې کې بیا ټولو نه د عباداتو نه ښه عبادت دا دی چې د بل چا مشکل آسان کا. هر څه مشکل کې چې دی، خپلوانو کې دی، دوستانو کې دی، استادانو کې دی، شاګردانو کې دی، دغه مشکلات یې وګوره چې څه مشکل دی، الله دا مشکل ما حل کو، ته زما مشکل حل کړي. ما دا وس کیو، دا مشکل مې آسان کو، دا ذرایع دي، دا وسایل دي، د کمرات دي. او بیا الله تعالی په همدې آیت کې الله تعالی طریقه ښودلې ده چې وجاهدوا فی سبیله، جهاد وکړئ. کوشش ته ویل کېږي جهاد، د الله په لاره کې د الله تعالی دین دپاره کوشش وکړئ. او د هغې دلیل بیا قرآن کریم کې دومره آسان انداز سره الله تعالی ښودلی دی. الله فرمایي والذین جاهدوا فینا، هغه کسان چې زما په لاره کې کوشش کوي، څوک هم چې زما په لاره کې کوشش کوي، لنهدینهم سبلنا، موږ هغوی ته لارې خلاصوو. ظاهره خبره ده چې دعا مشکل کې کېږي، راګیري سړی، نو الله فرمایي زما دین کې کوشش کوه، زه به ته لارې خلاصوم. نو دې کې څه داسې مشکل خبره ده چې خلکو ته یې جوړه کړه. دا اصل کې شیطان د پیر پرستی او د مشر د قبر پرستی د هغې دپاره دوی لارې خلاصولې، عام خلکو ذهن بګړاو کو. قرآن خو دوی وایي نه، قرآن باندې خو ځان پوهیږي نه، رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندگی خو ځان پوهیږي نه، خو د خپل پیر پورې خپل فقیر پورې ځان تړلی دی او مغې ته ټول دین وایي او مغې نه زده کوي، او هغه هم روان دی د جهنم کندې ته، دیم ځان پسې روان کړي او دیم ورته خوشحاله دي او روان دي پې، او خوشحاله هم دي چې لکه موږ داسې نیک کار کوو. تباہ و برباد دي، الله نه لري دي. الله تعالی ته د نږدېکت ذرایع هغه دي چې کومې رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلي دي، الله په خپله ښودلي دي. دقه مراد دی. الله دې موږ تاسو په دې باندې پوه کړي. آمین. یا ایها الذین آمنو، ای هغو کسانو چې ایمان مو راوړی دی، یا مؤمنانو، اتقوا الله، ځانونه بچ کړئ د ګناه نه، د الله د یرې، د الله د وجې نه ځانونه بچ کړئ د ګناه نه. وابتغوا، او لټوئ، لټونه وکئ، الیه، هغه طرف ته، یعنی الله طرف ته، الوسیلته، وسایل، هغه وسایل تلاش کئ چې د الله نزدېکت ذریعه مو جوړ شي. وجاهدو، او جهاد وکئ، فی سبیله، د هغه په لاره کې، د الله په لاره کې، لعلکم، دې دپاره چې تاسو، شاید چې تاسو، تفلحون، کامیاب شئ، کامیابی بیا مومئ.